یو د جہالت د وجې د چا مخالفت یا د چا مقابله کول دي، د جہالت د وجې د چا خبره او دعوت نه منل دي، د جہالت او ناپوهۍ د وجې چا ته ذهني اذیت او تکلیف ورکول دي، دا یو شی دی. یو دا چې جاهل نه د هغه سړي په حیثیت باندې، بلکې دا منی چې دا سړی الله والا دی یا د الله خبره کوي، خو بیا هم د څه وجې ته له بیا یې هغه له ذهني اذیت ورکې، دا خدای ته پتون والدي. نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي حدیث قدسی دی، من عادا لی ولیا فقد آذنته بالحرب، چا چې معادات او دشمنی وکړه زما د یو ولی سره، اوس د ولی پہچان څه دی؟ هر یو سړی دعوه لري چې زه ولی الله یم، حالانکه کوم چې ولی الله یې هغه بالکل دعوه نه کوي، بلکې که څوک ورته اوم وایي چې ته چې ولی الله یې، هغه وایي ما ته خو ګورې پته نشته، زه خو د الله یو ګناهګار بنده یم، که الله وبخلم دا به ډېر لوی سعادت وي. او زمونږ داسې دور کې اوسو چې دلته بهروبیان دي، بهروبیان دې ته وایي چې هغه شکونه بدلی را بدلی، او هغه لګیا دي خلکو له د دین په نامه باندې دوکې ورکوي. حدیث کې راځي نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي سیاتی علی الناس زمانن، په خلکو باندې یو داسې وخت او داسې زمانه را روانه ده، یختلون الدنیا بالدین، چې خلکو له به دوکې ورکوي د دین په نامه باندې. نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چونکې دا کاروبار دی د دین په نامه باندې، یلبسون للناس جلود الظالم من الدین، لکه څنګه چې بازار کې یو دکاندار په بد اخلاقۍ باندې مشهور شي، دا سړی څه بد اخلاقه دی، سپي غوندې خوله ده، هغه له بیا څوک سودا نه نیسي. او څوک چې کاروبار خپل له رواج ورکول غواړي، نو که زړه نه غواړي د هر راتلونکي ته خاندي. خبره باندې پوهېږي؟ ځکه چې دی دکانداري کوي، دی مارکیټنګ کوي، اوس دغه د دین په نامه چې څوک دکانداري کوي. نبی علیہ السلام فرمائی چې دا عام خلق وړاندې بده تومره نرمې لکه د ګډ سرمن چې څومره نرم ده، د دواړو جانو سردار ډېرې خوږې خبرې کوي او ډېر آسانه آسانه طریقه سره موږ په خبره باندې پوهېږي. اوس نبی علیہ الصلات والسلام فرمائی چې دا سړی نوم خو د دین اخلي خو غرض یې دنیا ده. ما بل ورځ وویل بچا مولوی صاحبان خفه نه شي، خو ما بل ورځ وویل دا عام مسلمانان ډېر ښه خلق دی، ځکه دی په ځان پیسې ګټي، یعنې محنت کوي او خودی نه لګوي، مسجد لی ورکوي، مدرسې لی ورکوي، طالب لی ورکوي، ملا لی ورکوي، او مونږ مولیان په دنیا په دین پیسې ګټو، په ځان نه لګو، دا بیا عذاب دی. صحیح، یعنې دا عوام په ځان پیسې ګټي په دین نه لګوي، مونږ په دین پیسې ګټو او په ځان نه لګو، حالانکه مولا نه چې دا خلک ورکوي باید چې دی په دې کې د دین صحیح څه وګڼي، دې په دې کې د مخلوق سي څو غني دی وجه خو خبر ورته ما د خدای خاطر وکي مرغوس کې جنازه وا ما د خدای خاطر وکي بدرې کارونه به وي ما یو خدا چې دا لوی لوی کورونه مو جوړوي دا سرغیش مکه چې تاسو په دې بیلډینګونو را بند کړئ نو خوري بس اخر سال به خوري نو ما لوی لوی کورونه مو جوړوي او که چا لوی اس مکه را ډیر کړی نو دا میدان ولا فرش کو مکه فرش کړی دی نو وی لړو پروس کال ما ټان کوي کې دا خبره کړو بلا ته مونږ مرګرو هغه فرشونه ولړو ما دا فرشونه ولړو په دې کې سبزی کوي په دې کې د میوې بوټي کوي زکه چې زمکه په داسې انداز باندې مصروف او دا ظلم دی الله به تاسو کوي امام بولی فرمت الله علیه مذهب دی چې کدی یو سړی زمکه د پیداوار قابل ده خدای نه کړی یا ناراض دی یا ورته ضرورت نشته امام رحمت الله علیه فرمایي چې اسلامي حکومت به دته نوټس ورکړي چې ستا د ازمکه دوه فصله شو شاړه پرته ده ولې ته وسته لري چې حکومت در سره ملګرتیا وکړي ته ناراض دي چې حکومت در کارکونو ګوري که تا اسې شاړه پرېښودې ده که د درې نوټس هغه اګنور کړل اکشن یې وانغسته امام رحمت الله علیه فرمایي دغه ازمکه به حکومت اسلامي په خپل کنټرول کې اخلي چې آبادکار له به ورګي چې هغه آباده کی چې معاشري ته فائدہ ورسی البته د ځمکې مالک شتا لہذا د مالک په هیڅ باندې بدل خپل حساب کې ورګي تاسو به فرق وایي نو سیو طرف ته
خمونگا بچی پیدا کهو بی دریغا او کسو خبر کئی نبی آوی سنت دی نمائیتا فرق نکی پا سنت رو زور روڑ دی ادا که شریعت که سنت رو احتمام نیشتا که سنت دنو کلا پا سنت نکو ربانی عذاب نیشتا در رسر ایت ساتی پا سنت نکو البته نبی علیہ السلام تو ملامت رو داری خدا ردوار و جیان رو سردار تا ملامت رو دردن دا عذاب ندیر کنی وای دیکن یعنی یو خدا رو چاہت جو دری پڑا کدر کرد او یو دا چه پلار دا تدا سے پوری اتور تر شرمان شکت در طول ندوی عذاب دی دا زین دا تکلیف ورکی نو سنت کوئی دا مقصد ندی خو پا سنت بانی اللہ عذاب نورکی وہ یو لامو تاریخ کنی خو کہاں چه تاریخ کئی دا سنت نسوئی ماوازم علیہ نبی علیہ السلام دا اغ عمل دی چه پیغمبر علیہ السلام ہمیشہ کردے معتر کی ہی مرتن او مرتین جوان کی یا یو ذل ندے کردے یا دو ذل ندے کردے و عمومان اکردے دیتا ہوئی سنت موقع دل سوئی سنت موقع نبیا دا اغین بعد پا تعریف کی ہوئی ورلہ پا ڈیفینیشن کی چی ویولا متارکو کسوک سنت بانے عمل نگئی نو ملامتیا اور اوپر شیر دا سس کرو صحیح یا دا قیامت پر بلو ملامتیا اور پولشی یا با فرشتی ورکی یا با رسول پاک پر دیل مہربان دیگا نو ورکی خود با لشر ما قطع کتے نشد کلا غا سنت دن بھی بھولتی نو لشر بچے نشد کتے حالانکہ سناہ قبر میں ملتے ہیں نبی اس لیے موت کا ہم انتظار کرتے ہیں تو روپی اور شاعر ہوئے کہ سناہ قبر میں ملتے ہیں نبی وہی دا پور ادلی مریان رسائبانونا چی قبر کے کلمڑ کے خودشی فرشتور ترازین دریتا پوستے کہی چی مر ربو کا رب دی سوک دے وما دینو کا دین دے سدے وما تقولو فی حاد الرجل اللذی بعیسا فی کم دا سڑے چی اللہ دا سترا رہے گرے دا مطالب دے ساکی دے موز دا سڑے دی منا چی سوکاری ورد اشارہ کئی دا سڑے صحیح دیو آلم کوئی تشریح کرے دا چی دا نبی علیہ السلام صورت بورتا ہونی سی تصویر بورتا ہونی سی چی رد مطالب دے ساکی دے ساکی دے دے وے مدادا چھے دا نبی علیہ السلام تا قبر مبارک ہو رہے دا زمک کلاو شی او دا سڑے نبی علیہ السلام قبر کیوں ہو رہے نوہی دا متعلق سا ساکی دوار ناغا شاعر وی وی مرگ نخو بندہ یری گی قبر نوم یری گی وی چھے مولانا میں دا خبر آورے دا چلتا پہ پیغمبر علیہ السلام کو رہے دا مرگ انتظار کے سنا ہے قبر میں ملتے ہیں نبی اس لیے موت کا ہم انتظار کرتے ہیں دا ما شرر داڑی رسخ در اللہ دے مونگا آسان ہے بزور سر ہوئے اللہ دے مونگا آلے آسان ہے واجی مود امین سے برامت اللہ لے مونگا یہ کلام کی ہوئی وید اشنا دیدن دا پارا سمح شر دا خوش آلے گا سی ہوئے دا اشنا دیدن دا پارا سمح شر دا خوش آلے گا جو محبوب پکی لی دیشی دا محشر اختر زمان ہے نا عزم کوس ناس خدمت کے جو اس ما جنازہ کی ہوئی میں اداد مدرے کہا رہا ہوں کہ یو دا چلوی لے کورو نمو چھوڑو کہ چاہ جھوڑو رہی دا نا ہوں چھو سر تا بم کی دا روائے دو زوا نا خدا میدان چھو دا پوف کرے دا کچا کا دیکھ لگیا ہے سبزی کرا پا دیکھ لگیا ہے میوی بوٹی کرا ستا با کار روانی چاہ غریب لے مور کے اگو یو وقت کٹوائے پا خکی او دعا با در تاو کی نازمکا و پا کار راشی وہ سی خود تیرے پیرا گوری دے سب اس فائدے نا وائی اس فائدے نیستا دا یوا او ما دوی ما خبره لک سنت کنٹرول پکاره وکال مسائل بل وسائل ته لګیا مسلې پیدا کې او چې دا دومره مخلوق دی الله تعالی رزق ته بهتره نش بدونه کوي مون خدا وای چې الله تعالی نو چې دور رزق دی نو بس به دا وسه لاس بلاس واش په لاکه خلق د لوري نه پدو دی د لوري نه پمنډ دی صحیح نو سپه ته ولګیدا چې دنیا په وسایل روانه ده دنیا په اسباب الله تعالی انسان له عقل دی د پاره ورکړي تاسو له په یو اسانه خبره پوهیږئ خفه کېږي خو بنا اگر خفه شئ نو زه دوه سلونه بس زه فرق نه کړی وځي نو بهر تقدیر عرض مې کوس تاسو خدمت کې چې اوس تاسو ګورې یعنی دغه یو عمل د شهواني د نر او د ښځې یو ځای کېدل حیوانات هم دغسې کوي که نه کوي نسل په دې روان نسل په دې خو چونکې هغې کې عقل نشته نو د هغې دپاره الله تعالی فطري طور یو وخت مقرر کړی دی هغه ماده هغه ګرمه شي مونږ غوا وار راوړی دی یا میخې وار راوړی دی هغه یې ویشه نه لګیا دغه عمل لږ کوي بس هغه خاص وخت دی نو په خپل ټایم باندې بچي وقفې سر راړي اوس مونږ له خدای عقل راکړی خو مونږ پهیې بوجای اچولې دی پټ کا بس کار شروع کړه عزیزانو دا عقل درکړی دی باید چې دا عقل مونږ استعمال کړو یو خدا چې دغه او دویمه ده چې ځمکې زرغې دي
دا پابادو منی سن او کابادو باندې مجبوری دی وی نو ور کوټه کور جوړوا اوس په دوم رډي رو کمرو باندې ماته عمر ګری اندوی دما کمره کې 500 کمرې دی دا کوم کور کې زور دی 500 کمرې دی ما ته اندام اندام ورو دي ستې کس په دې یو کمره کې لاس بل کمره کې اوکې ته بل کمره کې او کنه دې یو کمره کې دی وینې چې په یو کمره کې ډېر داسې په کار کول ورته دن نه شو په اسف دا وایې بس دغداش مکرې به ځای کړې نو ماتره ګورونو هر څه کوړه دا د ځما په خبره کوي نور د دنیا کې هر څه نور په حقایق او خبره زه په مفروضو نه یم دیګیا زه هغه حقایق وام دا ار دا لار یعنی خلکو په قالیسه د بچو پیدا کولو ډېر خلاف زور دا زما خپل الحمدلله او بچی دې دوه واړه مړې صحیح هغه مې راکړه په خشوي زکه چې هغه آبادې دوره نو ما سنتو باندې ځا کمال خوس په آبادې زیات زو سم چې داسې ملک ته راشم چې دا غي آبادې کبي نو زما ته هم سنتو را ضرورت کوي دا بندګانو کمی گئی صحیح دتر و پاناما نو پاناما کې تا موږ خپل کې آبادې کړې کی نو ما ته کتری سرور ورځ دی کړې هر بیان کې وبي ما دا الله نو واخلې خصوصا مسلمانان اما بسم الله دې واخې ما دې خو اقدام وکړه واخې خو یې کبابونه خو یې چې نسل مو زیات شي بهر تقدیر عرض مو کوست تاسو خدمت دې ته وایي حقایق او باندې بنا خبره صحیح او حافظ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ فرمایي چې ولا یفتی الا من یکون عالم اهل زمان د فتوا حق نشته یو مفتی ته کله په زمانہ باندې نه کوي فتوا خو په کتاب نه ورکیږي فتوا په ورکیږي د احوال او ظروف بنا باندې کتاب خو تعالی یو فهم درکړي یو پوهه درکړي دا اوس ډاکټران دا په کارځ کې نه ډاکټران کیږي په کلینیک کې سبب دې به کلینیک کې دې به د علاقې په ماحول باندې بلا ډېری بیمارۍ داسې دي چې هغه دلته په دې یعنی مثلا دا لاهور کلی اسباب زلدا چې دلته پیدایي نو دا هغه علاج به پیدا کې نه کیږي د طبیبانو په چوب د طبیبانو په اصطلاح کې د هغه علاج به الله تعالی د دې علاقې په بوټو کې پانو کې څه پیدا کړي ځکه هغه جراثیم د دې ځای پیدا هغه وایرس د دې ځای پیدا دي نو دې ته وایي ولا یفتی الا من يكون عالم اهل زماني حافظ ابن القيم دير له عالم دي درجا شاگرد د حافظ ابن تيميه حافظ ابن تيميه د علماء دیوبند متفقه شیخ الاسلام دي علماء دیوبند و متفقه شیخ الاسلام دي نظر شیخ الاسلام شاگرد دي د شیخ الاسلام شاگردان دير له خلکو یو حافظ ابن قیم یو حافظ ابن کثیر اصل په تفاسیر کې چې موږ اصل ګڼو نو کوي وکړو وای حافظ ابن کثیر غنو دا حافظ ابن کثیر دا حافظ ابن تیمیہ شاگرد دے رحمہ اللہ نو حافظ ابن قیم بل شاگرد دے جو اعلی کتاب لکھنے تا او ولا زاد المعاد زاد المعاد پورا علم بدر کی شاعر سی باچا دا نور مولیاں صاحباں نو کم وای کتاب نمبر دیا دی سو ورد دچا دا حافظ ابن قیم خطر تا حافظ ابن قیم رحمت اللہ علیہ نو ولا یفتی الا من يكون عالم اهل زمانه بهر تقدير ابو يتبوي ما دا يو خبره او ما يبدا ما خبره موږ مسلمانان څه خلک او بیا خو ځان زموږ د خدمت په کار دا خبره خو مسلمان پاکستان په حیثیت مجموعي زکه چې څومره چندې د خدای په نوم باندې پاکستاني قوم ورکې ما دنیا کې بل قوم داسې نه کوي صحیح شو دلته په دې پاکستان کې رجستر مدرسې دوی ځدر مدرسې دي دا دوی ځدر مدرسې د دې عوامو په چندو باندې چلیږي دله به څه سوپر کې دا عوام ورګې نو ستوره دوره ادارې په چندو چرون داري مشکل کار دی دا د قوم کمال دي چې دا قوم دا دوره پیسې ورګې د عزت ورګې مدرسې ولا جمعتون نماز تمرکز کوي په خدای ته ورګې بس کې نور مدرسې نو ځکه کې ورګې جمعتون نه ورګې دا شته جمعتون ډیر دی او شته مدرسې ډیر دي سړی ټوپ کې پیدا کوي صحیح ما دا قدم په قدم باندې جمعات دی قدم په قدم جمعات امام سلام الله علیه اصل مذهب دا دی چې دې جماعت کې د ماخام جمع وشو کسان پاتې دي راغل هغه د پردې مجمع کول مکروه دي اجتماع څه کوي جایز نه دي ځکه هغه وایي چې د جماعت کم ثواب دی دا د دې وجې دی چې په دې کې د مسلمانانو وحدت او والي د په یو وخت باندې ټول راجب شي یو امام پسې مونږ کی نو هغه وایي چې تور ته دا دروازه کولاو کې خو چې راځي نو جمع کوه نو په خلک بلګي ایا ته ته بیا په بل جمع وکړو اوسو کوي نه خو یا کوم د وحدت تصور چې د جمع نه ختم شي د دې وجنه امام یوسف رحمۃ اللہ علیہ فرمایي چې کسو به مجمع کوي نو جایز دا خو دو صورت دي یو صورت دا ده چې هغه له شکل بدلی نو شکل به څه بدلی چې عام یعنی عام جمع چې کی عام جمع عادي جمع هغه په دې محراب کې مصلی باندې کیږي دا نور کسان چې راډه کوي مجمع کوي دا به دې مصلی باندې نه کوي
یوا کجومات سره سایت دای له کتابون د مولای صاحب دا کمره چې سر خواته دا بهر برنده ونه نو دې جماعت چې کوم کې جمع کیږي باید چې دا دې جمع په دې کې ونشي د عمل دا جدا ځای کې شي کوم چې جماعت نه ساتي د استاد دا کمره دا جماعت نه ساتي د استاد دا کمره دا برنده دا جماعت نه ساتي ځکه دا راغره هي ښکادا نو دې دا دې جمع او دریم دا چې دې د اقامت کوي ځکه اقامت خو دې د پاره چې خلکو له اطلاع ورکې شابه تکبیر اولا لزان راوړل اقامت سره پاره کی تاسو اذان چې کوئی دوه تیز کوي که تیز نه کوي د زور سره دغه نبی علیه الصلاۃ والسلام حدیث کې راځي چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام کله د جمع اهتمام کو نو بیا صحابو ته وایي چې د یو وخت باندې خلک به څنګه راوړي نو اوس کومه معاشره کې چې اوسېږي هغه ځای د رابلنې لپاره د مختلفو قومونو مختلفې طریقې وي لکه بعضې ځایونو کې ډول غږېږي چې خلک راجمع شي هلته یهودیانو به دینه مروره کې هغوی به بوک کې اواز کو خکر وي خکر دی وایي دا ذبیح چې ووایي دا اسماعیل نو دا اسحاق علیه الصلاۃ والسلام صحیح او لومبنی د یهودیت د عبادت دپاره چې بیګل غږېده نو دا د هغې ګډ خکرو چې کوم د اسحاق علیه السلام په ځای باندې ذبح شوی وو نو زموږ ور سړومبی په دغه مسله کې اختلاف دی دا اسحاق نو دا اسماعیل علیه الصلاۃ والسلام خو بهر تدیر اوس خو هغوی د پلاسټیک نه جوړوي یا د بل شی نه جوړوي خو پخوا به یې خکر کې سورې کو هغې کې به یې کوم آواز نو یهودیان به ټول خبر شوي د عبادت وخت د موز وخت هر چې نصارا دي هغه یلته جرس رنگ کوي چې رنگ کوي جرس نه هغه جرس څنګه کوي نو عیسایان هغه راځي ما کیږي چې زموږ د عبادت وخت مجوس دي په دې ایران کې آتش پرست هغه د بیلډینګ په سر باندې یو ګمبد یا مناره جوړه کړي هغه کې اور لګي شغله اوچته کوي چې شغله اوچته شي خلک لری لری نویني وای د عبادت وخت اور بل د سیدور ته نو ټول کوونه ځان له طریقې وی نو اوس دغه د اور بلولو طریقه دا تجویز په یو صحابي ورنکو اوس صحابه وی ویجی لکه د یهودو په شان بیکل بوله س صحابه وی لکه نصارا په شان جرس بابګو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته زی لړ شه کوونه تا فیصله ورسته نو دوی لړ دا غرمه وا عرب کلو ورسه کوي دی یو سنت باندې عمل کوي چې غرمه بلک ساتي د کی خامخا قیوله سنت دا کله سنت دا شیخ الاسلام لیکلی دي چې شپه ټوله د آرام لپاره ده خو دې مس کې بر تهجد وخت کې لږ وخت را پاس نه لاو په عبادت باندې مصروف کی دا ورځ ټوله د کار د پاره ده څه د پاره ټوله د کار د پاره ده خو په دې مس کې بدګې څه خاص کنه آرام وکړي دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام طریقه وا شپې به ټوله آرام کو خو په دې تهجد وخت کې بر پاسه نمون به وکړو دروازه به ټول وخت مصروف دعوت کی یا هر سکار جو بیا په دې غرمه کې بدک سا ود شو آرام به وکړو او دغه د پینځه د سمر ټو کې ورل چې دا تا د تمره انرژي دماغ له درکې موجوده ساينس په تحقیق کړل چې تمره انرژي او توانایي درکې چې دا په ویټامینو باندې نشي حاصل ولې د پیغمبر په هر یو کار کې اولوی کمال الله تعالی دی ځکه چې د یست یو کار په خپل خپل خنه کو خو الله ورته وی دا سو کړ خبر اوسه کې راځي ګرمای واری یې ګرو ګرو نو بار ته دی ارز مې کوس تاسو کې مکی چې دا اوس غرمه و نو صحابه دا نو کله له ټول وګوره مسبقین ته مانته وخت شو یو صحابي له داغه نو د عبد الله بن زید بن عبد ربه رضی الله تعالی عنه نو عبد الله بن زید بن عبد ربه ته په ګړندې ګړندې راغی نبی علیه الصلاۃ والسلام دی چې خوب بلی دی پیغمبر علیہ السلام ورته څه خوب دې کتل دې وی دې هم دغه فکر کوم چې را د مونږ را جمع کېدو د پاره څه طریقه پکار ده نو په دې خوب کې یو سړی وړي دو نو دا د بیګل ور سره دی یو دی څه خسته سړی بیګل ور و ما ورته دې بیګل خرسه ده و هغه وی چې ولې د به سکه و ما یې مونږ داسې مونږ کو نه غیره پاره را جمع کول د پاره به دا بیګل استعمال نو یې ما دې وی چې افلا اعلمک خیرا من هذا تا ته د دې خطرې کنه چې پاری خلک راځي مته ما ته او خیر ته صدا به هغه ما ته چې کر استاد د موز وخت کیږي نو یو سړی دی او چې ځای او دریږي او دا کلمات دی وي پتی زواز چې الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله دا کلمات راته دا کلمات راته نبی علیه الصلاۃ والسلام هغه ورته دا ډیره خبره کین نو دې کې بل صحابي راغی نو بل صحابي راغی او یا صحابه روایت کې راځي دوی راغله او یا ورده د خوب کتل نبی عليه السلام ته ار یو وی رجی تاسو خوب مګر نبی عليه السلام ورته تدرون من هو
تاس تپتو دا سڑے سوکو چی تاس بانے خوب کی گردی دا ایوی جی اللہ و رسول و اللہ و نبی علیہ السلام تپتر ویدا جبریل تاس اللہ خوب کی دران مالا بیا پوی خرانو ایزا سے بانکو آیا تاس بانے خوب کیوں گردی دا او مالا بیا بوی خرابه و دا وسیدا کلمه نو خدا ماسپخین نمانځو وختو د نبی علی صلوات و سلام عبد الله ابن زید بن عبد ربه ته وی بیا عبد الله وی جی هغه تا غټه پرته په خو به جمعه کړو کی باندې ده په غټه اتفاقا تا غټه غټه پرته وبها به تر سره نو ان ته لاندې کین غټه سره لاندې او وی بلال بدی غټه باندې قدرېږي نو دا کلمات هغه تا وایا هغه به اوچته وازی فانه اندا صوتا منك وقمت ذکر دا آواز اخو دا افریقی ہو حالا کم زیادہ دا نو دا افریقی دا توران چی بدن ام خواد کٹی کٹ او آواز دا سی چی ہو کلو سرے ہو چی خدا خیر صحیح نو یہ کچھ آواز ہو کے دا افریقی قاریان چی قرآن ہوئی پورا فاتحہ و دوحا ٹولا پہ یو سال ہوئی او خط جویس سرے ہوئی ذکر دا ای لنگز گٹ دا ای پیپڑی گٹی نی نو بلال رضی اللہ تعالیٰ خود افریقی سرے ہو خط پٹو خود بہادر سرے ہو صحیح نہ آغا فإنه عند صوت نيو خدا چه آواز جاندار پکار ده بانگ ده پارا او زمون که کم بانگی آغا جاندار می ده بانگ ده پارا خو چه کل اقامت دراشی نو اقامت برا شی کئی تو بایی نمر شد حالانکه دا اقامت دی ده پارا ده چه بانگ سر خلق کی او جذب را غلی ده و آغا خدا را بلا نی جذب را نو خلق را رل اس مونگا پریکٹیکلی منس کو دا جذب را بیا برا بر کار نو بس خل جام دار اقامت کو اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر دی وجہ کہ امام منز دا سوجہ مات شو سو شو مات گوری دا امام منز دا سوجہ مات شو انسانان عجزان دی مثلا رایت شو وہ زمان خود دست پیشتا مثلا دا اسلام علیکم ورحمت مادرد کل زمان خود دست نو مات لیم نو منز مات شو اقامت خوشی ہوئی دیگر پر او دمونز هم شروع کرد اس دمونز مات شد آیا اس چی بیا جمع کی یون دقا وقت رو دیر پر و دویم اقامت کی که نبا کی گی طول با علماء پکی بوشا بوش دیگر دیگر کی بکن اقامت کی ازار شوید صحیح سو پکی وی نکی گی با بس آج جمع ختم شده امام صلی اللہ علیہ فرمائی چک دقا منز مات شوید دیر قریب دی اقامت بسی او دی اقامت سره چې خلکو کې کوم کرنٹ راغلی او کومه جذبه راغلی او الله تر اوسه نه ده مړه شوې نو دویم اقامت ته ضرورت نشته او که نه اقامت والا جذبه مړه شوې ده نو دی بیا جذبه کول بیا ولا شاټ ورکه صحیح شو بیا ورته بیټري جمپر وته لګوا نو دا اقامت چې ده دا جمپر لګول دي صحیح بیا ورته جمپر لګوا چې دی جاندار شي الله اکبر الله نو اوس پته ولګی دا چې دا سه جاندار اقامت کول په کار چې کوم څه دوه مونږه په کې دي خبر مو زین کې راغله دا د مسرو باندې کوی کنه بو اسلام جی تی دا د دمسه مسره نو خلاص خدمت کې معارف کو چې اوس موسی علیه السلام ها نو خبره مې دا کوله چې اذان اپ دغه انداز باندې بهر تقدیر موسی علیه السلام دې خپل قوم ته ویلې مت وزو نه وقت تعلمون انی رسول الله الیکم نو ما دا ذکر کو چې انت مقبره کې وې چې یو خدمتونه د اسما کې بس کې اغه ځای اسما کو ورکوې جمعات نه چې کوم ځای ضرورت کنی دا به ضرورت جمعتونه ای سواب پکنیشتا اوز دی دا جمعت دی دی دا دی کور کانا دا بل دوکتا دا تا دیو بل دوکتا آخ دیو بل دوکتا دا منزون رو سوک ریتا تا خود مسلمانان وحدت او جماعت ٹوٹے ٹوٹے امام صلی اللہ علیہ اخوی بیم جمع نکیش کنی دا جمعت دی وجی صدا ما تو گوری زی جزان لمنس کو سبحان و اخبر وان وائی گنا اوغذ باللہ بسم اللہ الحمدو سمعت الله لمن حمده وسيكل زراشم جميلة نبي سبحانك اللهم خوم أعوذ بالله بسم الله نيوا أخو إمام وي صحيح الحمد لله و نيوا من هنا فيان سوكي وي إمام وي سمعت الله لمن حمده سوا نيوا سوكي وي نو سبحان الله كده سما إمام كوي سما مانزل كودير كاميرا صحيح أعوذ بالله تكرش بسم الله تكرش الحمد لله رب العالمين سورة الفاتحة تكرر شو سمع الله لمن حمده تكرر شو بايد سواب كم شيء عقل سوي والنبي عليه الصلاة والسلام فرماي صلاة بجماعة تعدل ب27 صلاة فصل يود جماعة منز دزان لمنز نويش درجة أفضل دي ويش درجة وزد ويش درجة أفضل ولدي رسول حكمتون دي نمبر أول چه كي نظام الأوقات دي وقفة بندي صحیح نو سے امام سے وہی چتا ہی جان کر کے چتبے میں جمع کی کہ تے مون کی کہ سدرو مون کی تو وہ پابندی ہوتی ہے جوا دویم دا چتا حد امیر دے
The یو امام په اشاره باندې خلک کته دي دی امام په اشاره لمبنه پیدل جماعت راغله او لندن دړي په وخت د مولوی صدرت الله علیه په وخت جواب کې د مولوی صدرت الله علیه په وخت کې ناغه تلاوت بھائی نماز کے نماز کے پوچھ تو سو تلاوت پتی زوال نہ کہیں نو خاموش بھئی اللہ اکبر اللہ اکبر تو سے کر سمع اللہ لمن حمدا اس خلق کی موٹر کی تو اس کی بھی سب فوجی ٹریننگ دے دا سم سن دا خو خلق خون فوجی ہم نے کاری نہیں وردیش تا وردیش تا تو گیر دا اس بھی نہیں جانے چوری کوئی وردی کوئی نہیں تا دا فوجی نو جو موٹر ہے وہ تے ترتیب سره کته دی ترتیب سره بار را دی یو کس وی زوم پته نه کوم دی یو انګریز را دی نه هو درید الله اکبر سمع الله لمن حمید خو اور دی خو په مفهوم وای نه کوی دا انګریز صحیح لیک کتن چې دا یو سړی چوان دی ولاړ دی نو دې سو وای دا خلکو په مسلان دی درشي بیا دې سو وای نو بیا وچت راشي نو چې بیا وای نو سم کې تلار شي نه غته واپس راغی دی خلکو ورته وی وی سدي معلوم کړ وینور خو یې په پته نه پوښه پوښه خو یې ټول شرارت دی باندې تاسو نو دا شرارت کې خیر دی چې دیو امام په आवाज مونږ کته زو دیو امام او دا دې د پاره نه چې بس ته نه ته سره چې دوه خبره ختمه شو نه خپل ژوند بم داسې منظم کړي هر شی د پاره وښه پرلې نمبر 2 د هر کار د پاره به امیر منتخب کړي نبی عليه الصلاه والسلام فرمایي چې سفر باندې روان دا زموږ دوستان دی ډېر په باندې د دوه دیر مشر او ولی سره الله دې غریب رحمت وشي او زما سره ډیر ډیر د مینې تعلق دا مزه راځي سر زما سره ډیر د مینې تعلق حاجی میر اکبر سره الله تعالی دې غریب رحمت کی نو بار دو دیر او دا ټول یو دیندار کلی سره تعلق ساتي هغه دومره دیندار خلق دی دو وخت نه دومره دیندار خلق دی نو بار دو دیر عرض به کوره تاسو خدمت کی چې اوس نظام الاوقات وخت به برابرې جان سے تے چ چت دی وقت برابر ہے دی دن تراولی دی کدا اوا طرف دی دانی کری نو سی واپس زی نا جی سے تبو جی تبا جی سفر کے زمون کا امیر ز کا سفر کے امیر نہیں نو ٹول خلق پخبل اخو تل تبا ودری گو اوا بل ودی ٹول تبا لاڑ سو اس کا امیر منتخب شی بس صرف امیر اگا تپو سو کی چاہے تم زری کی تلا ہور تلی پر مٹر وے روانے چاہے تم طبیعت کی او بو تم طبیعت کی ست تقاضا مو ستر تا قاضا پورا کوي ال اخره صحیح نو اوس ټیک د امیر ته پوس کوي دا خلک ورته خپل ته قاضا وي بیا د خلکو په خبره کې بس اختلاف یو وي چې دیو ټل کوم دی مګر وي اغه اورډر کې خو شریعت حق ورکړي د امیر ته چې فاینل فیصله به وکړي او چې هغه کله فیصله ادر وایي خو جاری او سړي خبر نه خور شي عملي کیږي نه نو د شریعت ډیر تنظیم والا شي اسلام د سنه عبارت ده د تنظیم نه پیغمبر سره پار راغلو انسانانو نه انسانان جوړ مونږ تر اوسه انسانان نشو پیسې مونږ سره ډېرې دي بلډینګونه مو پیدا کړل موټرې دي سره انسانیت ګرمړ شوی دی او دا ټول پیغمبران چې راغلي دا دې پر راغلي الله ورته وي دا ټول ما په شکل انسانان پیدا کړی دي ته به په صفت او په معنا انسانان او پیغمبر چې کله انسانان کړ نو هغه عمر چې یو لیونی شی و هغه عمر چې هر وخت جنگ ته تیار و بس مټې به والې هغه عمر د دنیا لپاره خبر شي دی وجہ نہ پنڈت ہری سے نختر ہوئے جب خود نہ تیج ہو رہا پر اوروں کے رہبر بن گئے کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا در فشانی نے تیرے قطروں پنڈت ہری سے نختر ہندو دے دے ہندوان و شاعر دے خدا رہا پیغمبر ذات دمرا پاک ذات دے دمرا لوی شخصیت دے کہ غیر مسلم کیوں میں کامی چھو رہے نہ ہوئے چھ در فشانی نے تیرے قطروں کو دریا کر دیا دل کو روشن کر دیا چشموں کو بینا کر دیا اور کس کی حکمت نے یتیموں کو کیا در یتیم اور غلاموں کو زمانے پر کا مولا کر دیا یا خو آغا بلالو چھو غلام خو باکی بیورتا پڑی واچو وقی باتی پلا ربانی پڑی واتی راخ کبے بے واپس سے ردی بیمنا ہوئے اللہ احد و رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم آغا بلال درنگ تک تو خٹی خٹی شنبی گمرالی بیخت پردے غلام لکہ دو غیانو خرسیدہ بستیشن خو چکر دو محمد رسول اللہ غلام شد او نبی علیہ السلام تربیت کو آغا بلال حضرت عمر غندی زبردست حاکم و خلیفہ حضرت بلال چی بات رخ کارا شد حضرت عمر مرتفل زائر پاسی اللہ
او په خپل ځای به کینو او اوس مسلمانانو ته به زستا سو امیرم دا زما افقاله بلاد دا مقام سورګه د محمد رسول الله په عمل ورته نو پندس سے وای چې کس کی حکمت نے یتیم کو کیا در یتیم اور غلاموں کو زمانے پر کمولا کر دیا اور خود نہ دے جو راہ پر اوروں کے رہبر بن گئے کیا نظر تھی جس نے مردوں کو بس یہ آخری خبر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اغا عمر دروان تے کرے خلیفہ او دادا سے خلیفہ چې د موجوده دنیا کو پینسه مې حساب نه د حکومت یو دنیا یې کنټرول کولا صحیح 2.2 دو اشاریہ دو ملین سکوئر مائل مربع میل یو لوی دنیا را دی سڑی پر کنٹرول کیوا دو سو پر پاؤڈو آغا وقت یو کسرا یو کسر چید عمر نم بے وردائی بانے وقبل محل کے ذرہ رہا تھا صحیح آغا در عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورسرا قافلہ در حرام تروان دے مدینہ منورینا مکی موسمی تنجدیشو نار تیوید تب آرامو اغین آباد بزو آغا زی پڑاو ہوا چو دا خادم دے اسلم نام ہے رضی اللہ تعالی عنہ دا شخصی خادم دے اخو وی وی خلق کو زان دا برابر کچ آرام کو دا عمر دا سکتا کو سر دار نہ روان وی زو پس پلا کے روان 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 وی دا سدا اڑان دی ناس کو نزای لکشن گیا میا سے جاڑی کو کیوں کہ مکہ موسم کو لب تک سارا ہے صحیح لب تک سارا دے حفیظ جالندری دا مکہ معظم یا دا لب تک سارا متعلق ویلی دی کہ نہ اس میں گاس اکتی ہے بہم کی نہ اس میں گاس اکتی ہے نہ اس میں پھول کھلتے ہیں اس کو سعودی حکومت لگیا ہے خارا پکے تھے رہے بزر بانے کی یاروں کی گلو نہ اکولی کھلی وہ نہ اس میں گاس اکتی ہے نہ اس میں پھول کھلتے ہیں مگر اس سرزمین سے آسمان بھی چھوکے لیتے ہیں نہ اس میں گاس اکتی ہے نہ اس میں پھول کھلتے ہیں مگر اس سرزمین سے آسمان بھی جھک کے ملتے ہیں سیدار مکیز مکہ دمرا عظیم ادا کہ آسمان اور کم سے جھک رہی روز دغا دم مکیز مکہ دم دغ سارا سیدار زائدا حضرت اسلم وہی حضرت عمر ارت لاڑو اگر تو ادا پتہ نہ چلا پسی سو قرار وان دی میں اگر زائے ادری دو میں وچ تذکر یا عمر عمریا سسی عمریا سے من عمر تو سوائے عمرے یو کا کا نہ اگر تو خلق ہوئے حیاتے نما ورتے میں حیاتیہ حیاتیہ ہم پر الکان ورے آیا حیاتی کا کا نما ورتے میں کا کا تو بدیل آواز بانی ہاں مکر تک وہ سب سب کے بابا سو ہے ہم اور سب دیا سے سے کا مستان ہم بابا ہم بنا یا خدائی دل کا حیاتی ہوئی ما تو ہی نہیں کا سے مسئلہ ہے جو پپا ملایا تھا تک امریش ہے تو پپا سوی ملایا بھی ورتا اور چا ورتے جو بھی جزیرے بھی ہوتا ہے جزیرے ہوتا ہے آگا وقتا پیسے آل تک اکتلے شوی ہم تو دوارا زمانہ کی سوچتے ہیں براڑی جائے دس نے پیدا کری دی نوی ملائے تو تلیم براڑی ویندر تچران یو دیرہ میں لوگ اللہ ویدار روڑا ہے وپا خیلا و خلق بر عبدالو محمد حیات خان خسل دو محمد حیات خان خسل دو یا سل محمد اگر پیسے بھی خلق بانے خوراک کو وی بیا رو رو زمان پیسے کمی شوی نوی اگر لنگر میں لکم کو نوی خان لفظ رنکر کو محمد حیات خسل صحیح نئے بیا میں رکھ نورم کم کو نئے داروان دی لفظ محمد رانم کٹ تو حیات پیرا کری وی اس صرف پر روڑائی خورم چالا ورکول رشن حیات ایک رم او وی کال پس بما صرف پر روڑائی نیوی تشتے بپا دیکھے صحیح خوبا روکا سو کیا تا دے ملے نا نم دا سوئی لکا دا چازوی ای ماشون عمر نوی بی خی اواز جو کئی عمر یا صحیح او بعد وقت هغه نوم ته ورسره رواني بس چې سړی لوی شي نو عمرې عمرې باندې مشهور دي نو بهر ته دیر حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ته خپل مور پلار مکه معظمه کې عمرې وي عمریا عمر عمر معنی عمریا حضرت عمر خپل هغه زور دنیا کې عمریا تسکر هغه ورځ یاد کا دلته به دې ګډي بي زیرا اوسې غصنا کا لکوي هغه ګډي بي دې بل ټول ورځ غلوله پکاڼه بدی وشته ای بنه سو خوړل نه احساس کړ چا کو بده بچاکو خیٹا بلی واپس بوت لی نرور بم کوالی زید دل خطا بھی تس اڈین دل پگڑو سرور بم نکوئی تو لاد دس غلونی استر اس تومانا دی خالی خیٹا نے واپس راو سکے پلار بم دن اشنا کوئی اس لی ویتا دم را بیکارا بند دوی چی پگڑو سرور بم نکوئی ویچے کرا دا محمد رسول اللہ غلام شوی نن 2.2 ملین سکوئر مائلز بانی حکومت کے سوک ستا دا نظام حکومت متعلق شکایت میں کئی جلے مخاطب
ویدا ستا کمال نہ دے تا محمد کمال صلی اللہ علیہ وسلم الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على رسول الله وعلى اصحاب المعين اللهم ربنا احسن عاقبتنا في الامور كلها واجعلنا